زموږ چې دا نن کوم ټاپک دی دا دی هغه پروډکټ کوم چې موږ په امازون کې اوایډ کوو یا هغه کیټګریز کوم چې موږ په امازون کې اوایډ کوو او دا موږ له پکار هم دي چې دا موږ اوایډ کوو. داسې پروډکټ کې موږ ته کار کول نه دي پکار. ولې که داسې پروډکټ کې موږ کار کوو نو موږ پکې لاس ته تللی شو، په اسانه باندې داسې پروډکټ موږ لاس ته بوتلی شي. صحیح ده. داسې درې ټایپس او پروډکټ دي کوم چې موږ موستلی اوایډ کوو. صحیح ده. او یو خو پکې زیات اوایډ کوو، نور دا موستلی اوایډ کوو. یو تاسو ته څنګه په دې سکرین باندې ښکاري، پی پی ټي کې ښکاري چې ایزیلی بریکیبل هغه پروډکټ کوم چې د شیشې نه جوړ وي یا خراب نیچر وي، بیکاره پلاستیک. صحیح شو. ګلاس یا بیکاره پلاستیک ایزیلی بریکیبل کوم چې زر ماتیږي. صحیح شو. دا اوس وګورئ تاسو ته په سکرین باندې ښکاري د امازون دغه کې دا اوس ګلاسونه دي. صحیح شو. شیشې ګلاسونه دي. د دې غټ ریزن دا دی، ګورئ دا اوس سیټ آف 12 دی، درزن دي. دا اوس مونږه مطلب یو کسټمر ته امازون ته رالل، سپلایر نه مونږ واصل امازون ویر هاوس ته وروړل. امازون ویر هاوس ته مونږ بیا دا کسټمر ته لیږو، اف بی ای چې پې کوو. نو که دې کې مطلب یو ګلاس هم مات شي نو کسټمر 11 په 11 ټول ریټرن کوي. صحیح شو. کله چې تاسو باندې کله چې په تاسو ریټرن راشي امازون کې مونږ باندې کله پروډکټ ریټرن شي، کسټمر ریټرن کی، نو امازون هغه پروسس کوي یا چیک کوي. ای بیا دوه ریزنز کېدای شي. اوس کای باندې لیکل شوي وو چې دا کسټمر ډیمیج کړی دا پروډکټ، مطلب په هغه دغه کې ولیکي امازون ته چې کسټمر ډیمیج، نو دا پروډکټ پته تاوان شو. اوس بیا تاله امازون آپشن درکوي چې دا پروډکټ ډسپوز کې که دا پروډکټ ریټرن کې زما ویر هاوس نه وباسئ، چېرته بل ویر هاوس ته وړئ. نو که پروډکټ ایکسپنسیو وي بیا موږ خپل ویر هاوس ته راوغواړو پرپ سنټر ته، کنی نو بس ډسپوز کو. ښه اوس کسټمر ډیمیج مطلب دا یو مات شو، کسټمر ډیمیج وکړو نو 11 په 11 نورم په موږ تاوان شو، مطلب دا ټول بیا تاوان شو. مطلب په سیټ کې یو مات شي نو بس ټول سیټ خراب شو. بیا ورته نه څوک 11 سیټ نه لي که نه، که بیا د یوز کې څوک لي وابلي ګنې موسټلی نه لي. صحیح ده. او بیا بل آپشن دا راځي چې هغې کې امازون ولیکي چې آیټم ډیفیکټیو یا بل ریزن ورته ولیکي، نو تا ته بیا امازون ریمبرسمنټ کوي، خو کسټمر ډیمیج ریمبرسمنټ امازون نه کوي. صحیح ده. ښه نو تاسو ګورئ چې هغه پروډکټ بالکل اوایډ کوئ کوم چې د شیشې نه جوړ دي، یو خو بیکاره پلاستیک وي، هغه ډېر بیکاره پلاستیک وي چې پوه شئ چې مطلب ځمکې ته فرش ته وغورځېږي دا ماتیږي. نو هغه پلاستیک نه او شیشې سامان نه ځان اوایډ کوئ. دا پروډکټ بالکل مسله کوي. خو دې کې تاسو ته ولې پروفیټ ولې نه وي، خو داسې پروډکټ تاسو بالکل مسله کوئ. د دې سیل ښه ډېر دی، 2700 بی ایس آر دی په کچن اینډ ډایننګ کې، مطلب 12-1300 نه ابو سیل دی پر منت. خو دې کې چې ماتیږي بیا په تا باندې مطلب تا باندې 20 ریټرن رالل میاشت کې 10 هم درته رالل، نو تا د هغه پروفیټ چې کوم دی هغه افیکټ کوي. نو ښه خبره دا ده چې داسې پروډکټ بالکل اوایډ کوئ کوم چې د شیشې نه جوړ وي یا بیکاره پلاستیک نه جوړ وي. صحیح ده. ښه هیزمیټ پروډکټ هغه پروډکټ کوم چې هیزمیټ وي. اوس هیزمیټ کم پروډکټ دي مطلب چې کم ایزیلی فایر کیچ کوي او په شپ او په سټور کې مطلب هغه ډینجرس وي. اوس دا مطلب دی چې زیات تر 90% دی کې راځي پرفیوم پروډکټ چې کوم دي دا بالکل اوایډ کوئ. صحیح ده. دا هیزمیټ دي. تاسو کله کله امازون ته هیزمیټ ته اپلای وکړئ که نه، اکثر خو مونږ اکسپټ شي مطلب اپروو شو هیزمیټ لا، خو چې کله په دې باندې مونږ دغه کول غواړو بیا دې باندې کله مونږ اف بی ای کول غواړو نو بیا امازون ته بند کي. تا ته به وایي چې نه ته په دې اف بی ای نشي کولی، 2-3 میاشتې ته اول اف بی ایم وکړه یا میاشت اف بی ایم وکړه، 100-150 ډالرونه اف بی ایم راوړه، اینه بعد بیا ته اف بی ای کولی شي. نو ډېره مشکل شي. بعض اوقات خو دا مونږ پروف کي، خو چې کله بیا مونږ پروډکټ ورلیږو امازون ته نو ریسټریکټ هم کي، تا ته وایي چې نه اف بی ایم به پې کې. صحیح شو. نو داسې پروډکټ نه ځان اوایډ کوئ. دې کې چې کوم دی زیاتر دا بیوټي ریلیټډ پروډکټ کې چې کوم دی هیزمیټ پروډکټ ډېر راځي. صحیح شو. دا بیوټي ریلیټډ شو، پرفیوم شو، دې کې هیزمیټ ډېر زیات راځي. او یو دا پیسټیساید سپریګانې، پیسټیساید خو بیا خیر بله کیټګرۍ کې راځي، خو دا سپری شو، دغه شو، وینایل، دا چیزونه چې کوم دي دا هیزمیټ کې راځي. خو تاسو زه به انشاءالله بله ویډیو په دې جوړوم چې تاسو به مونږ به څنګه یو پروډکټ چیک کوو چې دا هیزمیټ دی که نه. مونږ ته په امازون کې دا اوس دا پرفیوم دی، ستا پې شک رالو، د دې ایسن کاپي که او چېرته به یې مونږ ګورو، په دې باندې به زه انشاءالله ویډیو جوړوم. ښه نو خبرې مطلب مې دا هغه پروډکټ کوم چې مطلب هیزمیټ دی اور فایر کیچ کوي، شپ اینډ سټوریج کې دایي مسلې راځي، ډینجرس وي، نو دا پروډکټ مونږ بالکل اوایډ کوو. دا راځي هیزمیټ پروډکټ کې. صحیح شو. هیزمیټ پروډکټ تاسو اوایډ کوئ بالکل. ښه دریم نمبر راځي الکټریک پلګز اینډ الکټریکل ساکټ. دا هله خرڅوي کله چې دا ویل اسټابلیش برانډ وي، مطلب برانډډ پروډکټ وي که نه، بیکاره برانډ دی کې مه خرڅوئ. دا بجلی ریلیټډ پروډکټ دي، الکترونکس. صحیح شو. دې کې ریټرنز آپشن ډېر راځي. تاسو ته څنګه پته ده امازون کې
میاشت ټایم وي کسټمر سره چې دا خپل پروډکټ ریټرن کولی شي او دا د بجلی شیز دی مطلب که سبا مو ته وسوځېدو دا په تا باندې په ایزیلی ریټرن کولی شي نو ښه خبره دا ده تاسو داسې پروډکټ چې چک کوئ نو د دې یوز دغه ګورئ چې دا یوز کې وګورئ دا یوز کې مکمل ناست دی دا پروډکټ بار بار ریټرن کیږي او بیا خلک یوز کې خرڅوي دا ګورئ بلیک دا ګورئ یوزډ آپشن څونه ډېر دی نو بجلی سامان اول خرڅوئ ما خو چې خرڅوئ نو د هغې ریټرنز ریشو ګورئ یوز کې ګورئ چې دا څونه ریټرن کېږي ډېر ریټرن کېږي لږ ریټرن کېږي نو هغه حساب سره دې باندې دغه کوئ او یو ویل اسټبلش برانډ خرڅوئ دې کې زیاتتر 70% داسې پروډکټ کې چاینیز ناست وي چاینیز کمپیټ کول ډېره مشکله شي صحیح شو نو کم لیسټنګ کې چاینیز وي هغه لیسټنګ نه هم چې کم دی لږ ځان ساتئ صحیح شو چاینیز سره کمپیټیشن بالکل نه کېږي نو دا دوه درې پروډکټ وو ټایپس چې دا پروډکټ مونږ په امیزون کې موسټلی وایډ کوو انشاءالله فردر به بیا نورې ویډیوګانې هم جوړو او فلحال دا په دې باندې یو وړه شان ویډیو وه چې مونږ کم پروډکټ په امیزون کې وایډ کوو نو هغه دا پروډکټ دی مونږ په امیزون کې وایډ کوو ښه خبره دا ده چې داسې پروډکټ ته بالکل مه ځئ ایز ا نیو سیلر خو بالکل مه ځئ صحیح شو نو ولې دې کې د لاس چانسونه ډېر کیدی شي نن دپاره دونه انشاءالله نوې ویډیو به ډېر زر راځي